الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده غير مقلدين ابلسان پا احناف باندي يودري اعتراض کي اول اعتراض دا کي چې ته حنفي او که محمدي دویم اعتراض دا کي چې ته د امام صاحب په مذهب او که د محمد صلى الله عليه وسلم دریم اعتراض دا کي چې د امام صاحب نه مخکې خلق د چا په مذهب و د نورو اعتراضاتو جوابونه به په نورو مواقعو کې درته ذکر کړم خو د دې دریو اعتراضونو جواب به د الله پاک په توفیق باندې دلته درته بیان کړم اول اعتراض دا چې لا مذهب ویکتوري اهل حدیث وایي چې ته د ته حنفي یو که محمدي نو یو څو جواب ورته ورکوي اول جواب دا ورته ورکوي چې زه د کفارو په مقابله کې مسلمان یم او د یهودیانو او د عیسویانو په مقابله کې محمدي یم او د دوه اویا مبتدعو ډلو په مقابله کې اهل سنت والجماعت یم او د دریو مذهبونو په مقابله کې حنفي یم لکه زه چې د بهر ملکونو په مقابله کې مثلا افغانی یم او د نورو ولایتونو په مقابله کې مثلا ننګرهاری یم او د نورو ولسوالیو په مقابله کې اګامی یم نو لکه څرنګه چې د اګامي والي ننګرهاري والي او افغانی والي په مابین کې منافات نشته نو همدارنګه د محمدي او د حنفي په منځ کې منافات نشته یا لکه مثلا یو کس داسې وایي چې زه د نورو ملکونو په مقابله کې د پاکستان یم د نورو صوبو په مقابله کې د خیبر پښتونخوا یم او د نورو ضلعو په مقابله کې د پېښور یم نو د پېښوري والي او د خیبر پښتونخوا والي او د پاکستاني والي په مابین کې منافات نشته نو همدارنګه د محمدي او د حنفي په منځ کې منافات نشته دویم جواب دا ورته ورکړه چې تا لفظ د او غلط استعمال کو او د دو مساوی مقابل جنسونو په مابین کې مستعمليږي مثلا دا سی ویلې شي چې ته افغاني او کروسی ځکه چې دا دواړه مساوی مقابل جنسونه دي همدارنګه دا سی ویلې شي چې ته ننګرهاری او ککابلې ځکه چې دا دواړه دوه مساوی مقابل جنسونه دي همدارنګه دا سی ویلې شي چې ته اګامې او کچپرهارې ځکه چې دا دوه ولسوالۍ دي او دواړه دوه مساوی مقابل جنسونه دي لیکن دا سی نشي ویلې چې ته ننګرهاری او که افغانې ځکه چې دا دواړه دوه مساوي مقابل جنسونه نه دي بلکې ننګرهار په افغانستان کې داخل دی همدارنګه داسې هم نشي ویلی چې ته اګامې او که ننګرهارې ځکه چې اګام په ننګرهار کې داخل دی او د ننګرهار ولسوالۍ ده نو عرض دا و چې د یو ملک مقابله به د بل ملک سره کوي یو ملک د بل ملک سره مساوي مقابل جنس دی یو ولایت د بل ولایت سره مساوي مقابل جنس دی یو صوبه د بلې صوبې سره مساوي مقابل جنس دی یوه ولسوالۍ د بلې ولسوالۍ سره مساوي مقابل جنس دی یوه ضلعه د بلې ضلع سره مساوي مقابل جنس ده نو د دوو ملکونو په مابین کې او راوړی شي د دوو صوبو او د دوو ولایتونو په مابین کې او راوړی شي د دوو ولسوالیو یا د دوو ضلعو په مابین کې کلمه د او راوړی شي لیکن د ولایت او د ملک په منځ کې نشي راوړی د صوبې او د ملک په مابین کې کلمه د او نشي راوړلی همدارنګه د دوو ولایتونو په منځ کې راوړی شي لیکن د ولایت او د ولسوالۍ په منځ کې نشي راوړی د ضلع او د صوبې په منځ کې نشي راوړی همدارنګه دا سوال صحیح دی چې ته محمدي او که عیسوي ځکه چې دا دواړه دوه مساوي مقابل جنسونه دي لیکن دا سوال غلط دی چې ته حنفي او که محمدي ځکه چې دا دواړه دوه مساوي مقابل جنسونه نه دي بلکې حنفیت په محمدیت کې داخل دی نو زه حنفي یم په اعتبار د منزل سره او زه محمدي یم په اعتبار د منزل سره او حنفي یم په اعتبار د مذهب سره یا زه محمدي یم دینن او حنفي یم مذهبا زه به هم داسې سوال د غیر مقلدینو نه جواب ترکی به ترکی وکم زه به یو وابي ته ووایم چې ته اهل حدیث یو که انسان یې ته وابي یو که مسلمان یې دارنګه د حدیثو په باره کې ته داسې سوال چې یو سړی کوي نو دا غلط دی چې یو سړی وایي دا حدیث د بخاري دی او که د رسول الله صلی الله علیه وسلم نو هم د بخاري دی او هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم دویم اعتراض چې دوی دا کړی چې ته د امام صاحب رحمت الله علیه په مذهب او که د محمد صلی الله علیه وسلم نو ویکتوري اهل حدیث د یو کمزوري سړي نه پوښتنه کوي چې ته د محمد صلی الله علیه وسلم په مذهب او که د امام صاحب
نګور جواب واره اول جواب زد محمد صلی الله علیه وسلم په دین يم او د امام سیب په مذهب يم یا داسې وایا چې امام سیب زمون مذهب ده او نبی صلی الله علیه وسلم مو منزل ده لا مذهب او بیان وای چې موږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په مذهب یو نو موږ ترې نه پوښتنه کوو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم مذهب شو نو منزل مو څه شی ده د دوی نه منزل ورک ده الله پاک ترې نه ورک کړی ده الله پاک د منکرین د اجماع په باره کې فرمایي ومن یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الهدى ويتبع غیر سبیل المؤمنین نوله ما تولى ونسله جهنم حاصل دا چې څوک د اجماع نه منکر وي نو په دې دنیا کې به الله پاک فرمایي زه ترې نه توفیق د هدایت واخلم او په آخرت کې به جهنم ته داخل کم نو د وابیانو نه الله پاک توفیق د هدایت اخستی دی منزل ترې نه ورک دی محمد صلی الله علیه وسلم ته مذهب وی لاره ورته وی او منزل ترې نه ورک دی مونږ وایو د امام ابو حنیفه رحمه الله په مذهب یو او محمد صلی الله علیه وسلم مو منزل دی دویم جواب دا ورته ورکی چې سائل د مذهب او د دین په منځ کې فرق نه دی کړی حالانکه د دې دواړو په مابین کې ډیر فرقونه دي ګوره اول فرق پکې دا دی چې د قرآنی او نبوي اصولو نه ثابت شده مسائل دا دین دی یعنی د کتاب الله سنت رسول الله اجماع او قیاس نه ثابت شده مسائل دا دین دی او د دې مسائلو توضیح او تشریح مذهبونه دي مثلا الله پاک فرمایي چې یتربصن بانفسهن ثلاثه قروء مطلقه ښځه به درې قروء انتظار کوي نو دا د دین مسله شوه قرآن نه ثابته ده اوس د قروء توضیح او تشریح څه ده نو امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله فرمایي چې حیزونه دي او امام شافعي رحمه الله فرمایي چې طهرونه دي نو دا دوه توضیحات دوه مذهبونه شول کله په یو مسأله کې توضیحات نورم ډیر شي نو مذهبونه نورم ډیر شي نو خلاصه ده چې د قرآنی او نبوي اصول اربعه نه ثابت شده مسائل دین دی او د دې مسائلو توضیحات او تشریحات دا مذهبونه دي دویم فرق پکې دا دی چې کله د قرآنی او نبوي اصولو نه ثابت شده مسائل دین شو او د دې مسائلو توضیحات مذهبونه شو نو دا توضیحات هر مجتهد د خپل اجتهاد مطابق کوي نو توضیحات اجتهادی رائے شوي تشریحات اجتهادی رائے شوي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیث مطابق په اجتهاد کې د خطای او د ثواب دواړو احتمال شته مسلم جلد 2 صفحه 6 نو خلاصه ده چې په مذهب کې د خطا او د ثواب دواړو احتمال ده یعنی په تشریحاتو توضیحاتو کې چې د مذهب نه عبارت ده نو د خطا او د ثواب دواړو احتمال ده د خطای په صورت کې یو اجر ده او د ثواب په صورت کې دو اجر دي لیکن په دین کې احتمال د خطا نشته لدی وجه شاب عبدالعزیز رحمه الله په تحفه 12 صفحه 2 قید 85 کې لیکي چې څوک چې وایي چې زه د الله پاک یا د جبریل علیه السلام یا د محمد صلی الله علیه وسلم په مذهب یم دا ډیر احمق او بې لکۍ حمار دی ځکه چې د الله یا د جبریل او یا د محمد صلی الله علیه وسلم په دین کې خطایی نه راځي الله پاک جبریل علیه السلام محمد علیه السلام ته دین منسوبیږي نو څوک چې ورته مذهب منسوبی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د فرمان مطابق په مذهب کې خطایی راځي نو دې په دین کې د خطایی نسبت کوي حالانکه دین کې خطایی نشته نو د دوهم فرق خلاصه دادا چې په مذهب کې خطایی احتمال شته خو د خطا په صورت کې به هم اجر وي او په دین کې د خطایی احتمال نشته دریم فرق پکې دا دی چې کله چې مذهبونه د دې توضیحاتو تشریحاتو نه عبارت شو نو هر مجتهد د خپل اجتهاد مطابق توضیح کوي نو کله د یوې مسالې توضیحات ډیر شي له دې وجې په مذهبونو کې کثرت او تعدد راځي نو حاصل د دریم فرق دا شو چې دین یو دی او په مذهبونو کې کثرت او تعدد راتلی شي لکه یو مسجد ته چې څلور لارې وي همدارنګه کله د یوې مسالې لپاره څلور توضیحات راشي نو د څلورو واړو امامانو دین یو دی او دا څلور مذهبونه ورته څلور لارې دي د مذهبونو تعدد د احادیثو په کتابونو کې ډیر راغلی دی لکه د مسلم جلد 2 صفحه 33 کې یو صحابي ته د یو مذهب او بل صحابي ته د بل مذهب نسبت شوی دی همدارنګه په مقدمه د مسلم
صفحه 15 او صفحه 30 کې مختلف صحابه کرام او تابعین ته د مختلف مذهبونو نسبت شوی دی. نو د دریم فرق خلاصه دا شو چې په مذهبونو کې تعدد او ډیروالی راځي او دین یو دی، په دین کې تعدد نشته. دریم اعتراض وکټوري اهل حدیث داسې کوي چې د څلور امامانو څخه چې کوم خلق مخکې تیر شوی دي، یا د امام ابو حنیفه رحمه الله نه مخکې خلق د چا په مذهب، یعنی صحابه کرام د چا په مذهب، جواب ورته دا ورکوي چې دا سوال په اصل کې شیعاګانو او منکرینو د حدیثو کړو. منکرین د حدیثو وایي چې د صحابه او د تابعینو په زمانه کې خو بخاری، مسلم، ترمیزی وغیره نه و، نو هغوی په څه شي عمل کولو؟ نو ګوره تحقیقي جواب دا ورکوي چې د صحابه تعداد د سلو زرو د یو لکو نه زیات و. شولی الله دهلوی رحمه الله فرمای چې دا ټول صحابه دوه ډلې، یو ډله د مجتهدین وه او بله ډله د مقلدین وه. قرة العینین صفحه 251، د ابن القیم رحمه الله د قول مطابق مجتهدین صحابه کرام هغه یو سل او نه څلویښت وه، باقي ټول مقلدین وه. بیا دا مجتهدین درې ډلې وه، مکثرین یعنی هغه صحابه کرام چې ډېرې فتوی به ورکولې، د دوی تعداد شپږ دی: حضرت علي، حضرت عبد الله بن مسعود، حضرت عمر، حضرت زيد بن ثابت، حضرت ابو الدرداء، حضرت ابي بن كعب رضي الله عنهم اجمعين، طبقات ابن سعد جلد 2 صفحه 250. او متوسطين صحابه يعني اغا صحابه چې درمیانه فتوی به ورکولې، د دې صحابه تعداد شلو. او دریم مقلدین یعنی هغه صحابه کرام چې لږې فتوی به یې ورکولې، د دې صحابو تعداد یو سل او درویشتو. د دې صحابو په زرګونو فتوی په مصنف عبدالرزاق تهذیب الآثار او معانی الآثار وغیره کتابونو کې ذکر شوي دي. مقلدین و صحابه کرامو به پوښتنه کوله او مجتهدین و صحابه به جواب ورکولو، نه به مستفتی پوښتنې کوونکي مطالبه د دلیل کوله او نه به مفتی ورته د مسالې سره د دلیل ذکر کولو. صرف په دې اعتماد به دا مسأله منلی کېده چې په دې مسأله د مفتی سره دلیل شته چې امدی ته تقلید وایي. نو دا په زرګونو فتوی په مصنف عبدالرزاق او تهذیب الآثار او معانی الآثار کې شته چې دا په زرګونو دلایل دي د تقلید دپاره. ځکه تقلید همدې ته وایي چې د مجتهد نه د یوې مسئلې تپوس وکړی شي او مطالبه د دلیل ترینه ونه کړی شي، یا د مجتهد په رهنمایۍ کې په دین باندې عمل وشي او مطالبه د دلیل ترینه ونه شي. د دغه مجتهدینو صحابو په باره کې شاه ولی الله دهلوی رحمه الله فرمای: ثم انهم تفرقوا في البلاد وصار كل واحد مقتدى ناحيه من النواحي. الانصاف صفحه 3. یعنی بیا دغه مجتهدین صحابه رضی الله عنهم په مختلفو وطنونو کې خپاره شول او د هرې علاقې خلکو د یو یو صحابي تقلید شروع کړو. د مکې مکرمې صحابه کرامو او تابعینو به د عبدالله ابن عباس رضی الله عنه هما تقلید شخصی کولو. د دم معمول داو چې اول به په قران فیصله کوله، که هلته به مسأله پیدا نکړه نو بیا به په سنت فیصله کوله، که په سنت کې به هم پیدا نشوه نو بیا به د حضرت ابوبکر او عمر رضی الله عنهما په فیصلو باندې فیصله کوله، او که د هغوی فیصله به هم پیدا نشوه نو په اخر کې به په خپله رایه او اجتهاد باندې فیصله کوله. دارمی جلد اول صفحه 950، مستدرک جلد اول صفحه 340، دارمی جلد اول صفحه 950، سنن بهیقی جلد اول صفحه 225، جامع بیان العلم جلد 2 صفحه 50 او 50. د عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما ډېرې فتوی په مصنف عبدالرزاق او په مصنف ابن ابي شیبه کې ذکر دي او دلیل ورسره نه دی ذکر او نه مطالبه د دلیل شوې ده. همدې ته تقلید وایي، ځکه تقلید موږ دې ته وایو چې د یو مجتهد په رهنمایۍ کې په دین باندې عمل وشي او مطالبه د دلیل ترینه ونه شي. تقلید دې ته نه وایي چې دلیل ونه لري، بلکې دې ته وایي چې مطالبه د دلیل پکې نه وي. د مدینې منورې صحابه کرامو او تابعینو به د حضرت زید بن ثابت
تقليدي شخصي کولو حتى چې اهل مدینه او عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما تفرمایل لا ناخذ بقولك وندع قول زيد. بخاري جلد اول صفحه 212 یعنی استاد قول په مقابل کې مونږ د زید قول نه پریږدو. دوی مکمل د زید ابن ثابت رضی الله عنه تقليدي شخصي کولو. شارحین د دې په ترجمه کې لیکي لا نتابعك يا ابن عباس وانت تخالف زيدا. مونږ ستا اتباع نه کوو يا عبد الله ابن عباس حال دا چې ته زمونږ د امام حضرت زید ابن ثابت رضی الله عنه د فتوی خلاف فتوا ورکوي. او چې کله به یې فتوا ورکوله نو د قران او د حدیث څخه به چې ثبوت پیدا نشو نو فرمایل به چې انما اقول برأي جامع بیان العلم جلد 2 صفحه 55 بهيقي جلد اول صفحه 155 د یمن صحابه او تابعین به د معاذ رضی الله عنه تقلید شخصی کولو. د بصری صحابه او عام تابعین به د حضرت انس رضی الله عنه تقلید شخصی کولو. د کوفی خلق د حضرت عبد الله ابن عباس عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه تقليد شخصي كولو. ده حضرت عبد الله بن مسعود رضي الله عنه منشور داو فمن عرض لكم منكم قضاء فليقض بما في كتاب الله فإن جاء أمر ليس في كتاب الله فليقض بما قضى به نبيه فإن جاء أمر ليس في كتاب الله ولا قضى به نبيه فليقض بما قضى به الصالحون فإن جاء أمر ليس في كتاب الله ولا قضى به نبيه ولا قضى به الصالحون فليجتهد رأيه. والحديث جيد. نسائي صفحة 204 باب الحكم باتفاق أهل العلم يعني أول فيصلة كتاب الله دا بيا سنة رسول الله دا بيا دا صالحين مجتهدين دا فتوى مطابق فتوى دا أو كدا يوم ملاو نشو نو بيا دا خبل اجتهاد باني فتوى ورکول دي نو دا با خبل اجتهاد فتوى ورکولي أو چابا مطالبة دا دليل نکولا چدا تقليد شخصي دي. نو عرض میداو چې دا د صحابه کرامو په زمانه کې کم چې غیر مجتهدین صحابه او تابعینو هغوی د دغې صحابه او تابعینو تقلید کولو. د صحابه رضی الله عنهم نه وروسته د تابعینو زمانه شوه. شاه ولی الله دهلوی رحمه الله فرمایي فعند ذلك صار لكل عالم من التابعین مذهب على حياله فانتصب في كل بلد امام الانصاف. صفحه شپږ یعنی هر تابعی عالم ځانته مذهب جوړ کړو او په هر خار کې یو تابعی عالم امام جوړ شو. صدر ایمی مکی فرمائی چی وورز حضرت عطوا رحمه اللہ دا خلیفہ حشام ابن عبد الملک په خدمت کی حاضر شو. خلیفہ ترین پختن وکڑا چی تا دا اسلامی خارون و امامان پیجنی. حضرت عطوا رحمه اللہ اویل هو دا مدینی منوری دا خلق و امام حضرت نافع دے. دا مکی مکرمی دا خلق و امام حضرت عطوا دے. دا یمن دا خلق و امام حضرت طاووس دے. دا یمامی دا خلق و امام یحیی بن کثیر دے. دا شام دا خلق و امام حضرت مکحول ده. ده عراق ده خلق و امام حضرت میمون ابن مهران ده. ده خراسان ده خلق و امام حضرت دحاک ابن مزاحم ده. ده بصری ده خلق و امام حضرت حسن بصری ده. ده کوفی ده خلق و امام حضرت ابراهیم نخعی ده. مناقب موفق جل اول صفحه و ده واقع حاکمم ذکر کرده ده پا معرفت علوم الحدیث کی صفحه یوصل او اتنوی. نو هیچ دور پا تاریخ ده اسلام کی داسی نده تیر شوه چه صرف یو کس دی پا که غیر مقلدی. امام غزالی رحمه الله فرمایي چې په تقلید باندې د ټولو صحابو اجماع ده او د صحابو په دور کې دا په تواتر سره ثابتو. المستصفى جلد 2 صفحه 315 شاه ولي الله دهلوي رحمه الله د شیخ عز الدین ابن سلام رحمه الله دغه قول را نقل کوي چې ان الناس لم يزالوا عن زمن الصحابه رضي الله عنهم الى ان ظهرت المذاهب الاربعه يقلدون من اتفق من العلماء من غير نكير من أحد يعتبر إنكاره ولو كان ذلك باطلا لأنكروه. عقد الجيد صفحة شباك ديرشو بيا فرمي فهذا كيف ينكره مع أن الاستفتاء لم يزل بين المسلمين من
عهد النبي صلى الله عليه وسلم ولا فرق بين أن يستفتي هذا دائما ويستفتي هذا حينا بعد أن يكون مجمع على ما ذكرنا عقد الجيد صفحة نهدر يعني شاولي الله دهلوي رحمه الله فرمي چه تقليد ده صحابه ده دورنا شروع أو ده أغوخنا ده شاولي الله رحمه الله تر دور پوري هیچ غير مقلد نو بيدي تلور إمامانو ده صحابه ده تابعين رحمهم الله في تويرا جمع کري أو مدون کري أو ترتيب ورکلو أو پا بعضو زائنو کی خپل اجتهاد وکلو لدي وجن طول خلق پا دي تلور مذبونو کی داخل شو لك أحاديث چه ده صحابه ده تابعين پا دور کی وو لیکن بخاري و مسلم وغيره كتابونه نو بيورس ده امام بخاري مسلم وغيره ده احاديث مرتب کرد لدي وجه ورته ده بخاري مسلم ترمیزی وغيره حدیث وای حالان که ده صحابه کرام و ده تابعينو پا وقت نه بخاري و نه مسلم و او نه نور نو همداشان ده چلور و مذهبون و مسائل ده پیغمبر علیه السلام ده زمانی نو لیکن مرتب نو نو به امام سب وغيره مجتهدین و مرتب کرد لدي ادنا مناسبت ده وجنا ده فقه مسائل دي امامانو ته منسوبيږي لا مذهبان لیکي چې تقلید په څلورم ساده کې پیدا شوه ده زمون د زماني غیر مقلد نیاز محمد کونړه چې د دروغ نزان ته امین الله پېښوري وي هغه د التحقيق السديد په یو سل او څلورشتمه صفحه کې لیکي چې تقلید په څلورم ساده کې پیدا شوه ده او بیا د شاولی الله رحم شاولی الله دهلوی رحمه الله قول را نقل کی چې اعلم ان الناس قبل المئة الرابعة غیر مجمعین على التقلید الخاص لمذهب واحد نو موږ دې لا مذهب ته وایو چې لعنت الله على الكاذبین لا دین لمن لا دیانة له الفاجر خب لئیم تاسو مخکې واورېدل چې د تقلید د صحابو د زمانې نه را روان دی د زیات تایید لپاره به زه د ډېر اختصار سره د کتبو د ما الرجال څخه د یو څو مقلدین و شیوخ نومونه ولیک بیان کم تاسو ته چې دا مقلدین شیوخ د څلورمې صدۍ نه مخکې تیر شوي دي قاضي اسماعیل ابن نصفی الکندی الحنفي رحمه الله دا په یو سل او څلور شپېتمه هجرۍ کې وفات شوی دی او دا د مصر قاضي و حنفي و دویمه صدۍ کې تیر شوی دی الجواهر المدویه جلد دوه صفحه شپاړس امام لیث ابن سعد الحنفي دا ډېر لوی محدث و تهذیب التهذیب جلد اته صفحه څلور سوه یو شپېته غیر مقلد نواب صدیق حسن خان د ده په باره کې لیکي وی حنفي مذهب بود و قضای مصر داشت اتحاف صفحه دوه سوه اوه دېرش نو د مصر قاضي و په دویمه صدۍ کې تیر شوی دی او حنفي و امام عبدالله ابن مبارک رحمه الله په یو سل او یو اتیا هجرۍ کې وفات شوی دی د اسماء الرجال کتابونه د ده په باره کې لیکي امام حافظ شیخ الاسلام وګوره تذکرة الحفاظ جلد اول صفحه درې سوه درې پنځوس دا فرمای عبدالله بن مبارک صاحب چې ما سره د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله فقه ده وګوره تاریخ بغداد جلد دیارلس صفحه درې سوه پنځه پنځوس مناقب موفق جلد اول صفحه دوه سوه او شپږ ویشت او دارنګې صفحه یو سل او درې دېرش شرح الموتا جلد دوه صفحه درې سوه همدارنګ الامام وكيع ابن الجراح رحمه الله په یو سل او نوي کې وفات شوی دی او دا حنفي المذهب وګوره جامع بيان العلم جلد دوه صفحه یو سل او نهه څلوېښت تذکره جلد اول صفحه دوه سوه او دوه اویا تهذیب التهذیب جلد یولس صفحه یو سل او اوه ویشت امام یحیی بن سعید القطوان رحمه الله دا په یو سل اته نوي کې وفات شوی دی او حنفي المذهب تذکره جلد اول صفحه دوه سوه او دوه اتیا تهذیب جلد لس صفحة سلور سو پندروس الجواهر المدوية جلد دو صفحة دو سو نه تاريخ بغداد جلد ديار لس صفحة سلور سو سلور پندروس امام يحيى بن زكريا بن ابي زايدا دا پا يوصل او دو اتيا كي وفات شوه ده دا حنفي المذهب تذكرة جلد اول صفحة دو سو شپك سلوخ مفتاح السعادة جلد دو صفحة يوصل او ننس امام يحيى بن معين رحمه الله دا پا دو سو دريد ديرش كي وفات شوه ده حنفي المذهب اوگر فيض الباري جلد اول صفحه یو سل او نهش بیته مقدمه د نسب الرای صفحه دوه څلوېښت تاریخ بغداد جلد دیارلس صفحه درې سوه اوه څلوېښت دارنګې خلیفه جعفر ابن معتصم الملقب بالمتوکل علی الله دا په دوه سوه شپږ څلوېښت کې وفات شوی دی اولنی خلیفه و چې د امام شافعي رحمه الله په مذهب و تاریخ الخلفاء للسیوطی صفحه درې سوه او نهه پنځوس امام عبدالغفار ابن داود الحراني رحمه الله دا په دوه سوه څلور کې وفات شوی دی حنفي المذهب و
تهذیب التهذیب جلد شپږ صفحه درې سوه شپږ شپېته امام عبدالملک ابن حبیب رحمه الله په دوه سوه نه دېرش کې وفات شوی دی. مالکی المذهب تذکره جلد دوه صفحه یو سل اووه. امام اسماعیل القاضی دا په دوه سوه دوه اتیا کې وفات شوی دی. شیخ المالکیت بالعراق تذکره جلد دوه صفحه یو سل او اتیا. امام احمد ابن محمد ابن الاسرم دا په دوه سوه شپېته کې وفات شوی دی. حنبلی المذهب تذکره جلد دوه صفحه یو سل او پنځه دېرش. الامام المیمونی ابو الحسن احمد ابن عبد الحمید رحمه الله دا په دوه سوه شپږ اویا کې وفات شوی دی. من کبار اصحاب محمد تذکره جلد دوه صفحه یو سل او دوه شپېته. امام حرب ابن اسماعیل الکرمانی رحمه الله دا په دوه سوه اتیا کې وفات شوی دی. حنبلی المذهب تذکره جلد دوه صفحه یو سل او اویا. امام ابو بکر احمد ابن محمد المروزی رحمه الله دا په دوه سوه پنځه اویا کې وفات شوی دی. حنفی المذهب تذکره جلد دوه صفحه یو سل او پنځه اتیا. امام بخاری رحمه الله دا په دوه سوه اووه اویا کې وفات شوی دی. شافعی المذهب طبقات شافعیه جلد دوه صفحه یو تا صفحه نونس. غیر مقلد نواب سیدی قسن خان ورته شافعی ویلی دی. ابجد العلوم صفحه اته سوه لسه. امام محمد ابن ندور رحمه الله دا په دوه سوه یو نوي کې وفات شوی دی. د ټول خاندان حنفی المذهب تذکره جلد دوه صفحه دوه سوه شل. امام محمد ابن شعیب النسائی دا په درې سوه درې کې وفات شوی دی. شافعی المذهب اکمال صفحه دوه سوه اووه ویشت. شافعی المذهب امام محدث ابو عوانه رحمه الله درې سوه شپاړس کې وفات شوی دی. شافعی المذهب تذکره جلد درې صفحه درې. امام طحاوی رحمه الله په درې سوه یوویشت کې وفات شوی دی. حنفی المذهب تذکره جلد درې صفحه اووه. نو که د څلورمې صدۍ نه د مخکینیو مقلدینو شیوخو نومونه څوک لیکل غواړي نو پوره کتابخانه به ترینه جوړه شي. دا ما د الله پاک په توفیق یو څو درجنه تقریبا شل قسم درته یاد کړې چې دا د څلورمې صدۍ نه مخکې مشهور مشایخ تیر شوي دي او مقلدین او مذهبیانو. په دوه سوه اته ویشتمه هجری کې خلیفه واثق بالله العباس د صد سکندر د حال د معلومولو دپاره یو هیئت ولیږلو. هغوی چې هلته ورسېدل نو د صد سکندر خواوشا ټول خلک د امام ابو حنیفه رحمه الله په مذهب و. د غیر مقلدینو سرګرو نواب صدیق حسن خان غیر مقلد د مسالک الممالک په حواله باندې لیکلي دي چې محافظان صد که در آنجا بودن همه دین اسلام داشتن و مذهب حنفی و زبان عربی و فارسی می گفتن اما از سلطنت عباسی بی خبر بودن. ریاض المرتاز صفحه دریس و شپارس. خیر التنقید صفحه درویش. دا گورا پورا دل دا دا غیر مقلدین و سرگرو نواب سیدی قسن خان لکلی دی چه نشأ ابن شریح فأسس قواعد التقلید الى ان قال ولذلك يعد من المجددين على رأس المئتين الجنة صفحه نهدر. امام ابن شریح همت کرو او د تقلید د قواعدو بنیاد کې خودلو لدی وجه هغه د دویم صدۍ په مجددینو کې شمارل کیږي. نو ګوره د تقلید بنیاد دی وای چې په دویم صدۍ کې خودل شو. نو کده څلورمې صدۍ نه مخکې تقلید نو نو امام ابن شریح د کم ضرورت د پاره د تقلید لپاره قواعد وضع کول. اوس به د شاه ولی الله رحمه الله د قول مطلب درته ذکر کوم. دا خبره خو پوره واضحه شوه چې د څلورمې صدۍ نه مخکې تقلیدو. خپل شاه ولی الله رحمه الله په بل ځای کې فرمایي و بعد المئتين ظهر فيهم التمذهب للمجتهدين بأعيانهم وقل من كان لا يعتمد على مذهب مجتهد بعينه وكان هو الواجب في ذلك الزمان. انصاف صفحه نه پنځوس. د دویمې صدۍ نه وروسته په خلکو کې د یو معین مجتهد د مذهب اختیارول ظاهر شو او په هغه وخت کې داسې خلک ډیر لږو چې د یو معین مجتهد په مذهب به اعتماد نه کولو او په هغه وخت کې د یو معین مذهب پابندي واجبه وه. نو شاه ولی الله دهلوي رحمه الله نه یوازې دا چې د څلورمې صدۍ نه مخکې تقلید ته رایج وای بلکې واجب ورته وای. نو د شاه ولی الله د خبرې څخه دا مطلب اخیستل چې د څلورمې صدۍ نه مخکې تقلید نه و بالکل غلط دی او د یو لوی محدث په قول کې تعارض راوستل دي. نو د شاه ولی الله رحمه الله د قول معنا خپله د ده د اقوالو څخه دا راظاهرېږي چې د څلورمې صدۍ څخه مخکې د کوم خاص
خاص مذہب پا تقلید بانی اجتماع نوا، یعنی تقلید ہو لیکن متفرق او متحدد ہو، چا با دا یو مجتہد او چا با دا بل مجتہد تقلید کولو، او پا بعضو کی بچی دا اجتہاد اہلیتو اگوی با پخپل اجتہاد فیصلہ کولا، او روستا چی علمی کمزوری پیدا شوی نو بیا خلق دا یو خاص مذہب پا بند شو. لکا شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ چی پا بلزے کی فرمائی وعلم ان الناس کانو فی المئة الاولى والثانية غیر مجتمعین على التقلید لمذهب واحد بعینه انصاف سبحو پنزوس، یعنی پوشا چی پا اول او دوہم صدی کی پا یو خاص معین مذہب باندی دا خلق اجتماع نوا، نو مخی دا دیر مجتہدین و تقلید کی دلو لیکن دا اغوی مذاہب مدون نشول، لدی وجنا اس دا دی چلور مذاہب مدون و تقلید کی گی. لا مذہب نیاز محمد دا تقلید پا خلاف باندی یو گرنگ لکلے دے پنم دا التحقیق السدید، دا دی گرنگ پا چلی رشتہ مصفحہ کی لکلی دی چی ایوب سختیانی رحمہ اللہ پا تقلید رد کرے دے، حالانکہ ایوب سختیانی پا یو سل او یو دیر حجرے کی تیر شوے دے. نو نیاز محمد کو نڑے چی تقلید نو پا یو سل او یو دیر شمہ حجرے کی نو چرنگے پا تقلید رد کولو، ایا علم غیب ور سر او چی روستا با تقلید پیدا شی دے پی رد کولو. اندارنگا لا مذہبا نیاز محمد کو نڑی چی زان تا امین اللہ پیشاوری وی دی ملحد دا الحق السری پا دویم جلد صفحہ شپک سوا پینزب پنزوز کی دا یو صحابی واقعہ را نقل کرے دا چی یو صحابی تا نور صحابو فتوہ ورکڑا کہ تا اگر چی زخمی ہے لیکن تا تا لجنابت سخد تیموم اجازت نشتا نو تو غسلو کا، اگر صحابی چی کل غسلو کرو نو وفات شو. نو نیاز محمد کو نڑے امین اللہ پیشاورے چی زان تاوی دیلی کی چی دا صحابی دا دی نور صحابو تقلیدو کرو نو زکا مر شو. نو جاہلہ چھے دا صحابہو پا زمانہ کی تقلید نو، نو دی صحابی بیا چنگا تقلید اکڑو؟ امدارنگا تاسو تقلید تشیر کوئے نو دا دی صحابی پا بارا کی چھے فتوار کوئے؟ منگوائیو چھے دے صحابی وفات شوے صحابی دو دا غیر مجتہدینو نا فتوار گوختیوا، نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا دی بانی خفشو اوی فرمائل چھے دوی چھے نپو ہیدل نوالی پختن نکولا، یعنی والی دا مجتہیدینو نا تپوس نکولو، او من دا مجتہیدینو پیروی تواجیب ویو. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین.